بسم الله الرحمن الرحيم أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون صدق الله العظيم. محترمو د سورة البقرة دا سلور سلوختم نمبر آیت الہ العالمین فرمائی اتأمرون الناس آیتاسو امر کوي خلقو تا بالبر پنیکو وتنسون انفسکم او هیروي تاسو خپل نفسنا او ځانونه وانتم او حال دا چې تاسو تتلون الكتاب د کتاب تلاوت کوي افلا تعقلون اي بس عقل نه لري. واستعینوا تاسو مدد طلب کوي بالصبر والصلاه په صبر سره او په مانزه سره وانها او بشک داموز لکبیرة خامخا درون دے الا مگر درون نه دے علی الخاشعين یریدون کو خلق باندې عاجزی کون کو خشوع کون کو خلق باندې الذين دا خاشعين هغه کسان دي یظنون چې یقین لري دوی انهم چې بشک دوی ملاقات کوي دوی ربهم د خپل رب سره وانهم او بشک دوی الیه دغ اله العالمین طرف ته راجعون رجوع کوي راجمع کون کی بشي یعنی جمع کولې بشي. دا لفظي ترجمه دغه آیتونو و. نو دغه آیت شان نزول د اتأمرون الناس بالبر تفسیر سمرقندی شان نزول داسې ذکر کوي چې نزلت هذه الآية في شان اليهود. دغه آیت مبارک د يهوديانو په حق کې نازل شوه. هغه چې د مدینه منورې ارد گرد يهوديان اوسېدل بنو قریظه او نذیر وكانوا ينتظرون خروج النبي صلى الله عليه وسلم او دوی انتظار د رسول الله مبارک دراوتلو کولو خلقو ته دعوت یعنی دعوت بدوی اوس او خزرج قبیله ته ورکولو چې تاسو په رسول الله مبارک ایمان راوړئ. فلما خرج النبي صلى الله عليه وسلم آمن به الاوس والخزرج چې کله رسول الله مبارک راغی مدینه منورې ته اوس او خزرج دغه دوانو قبیلو رسول الله مبارک سره سوک ایمانی پی راوړ. وکفروا اليهود وجحدوا خدغه يهوديانو سکولو کفر وکړو د رسول الله مبارک بیا هم انکار کولو. نو الله تبارک وتعالى دغه آیت مبارک نازل کړ چې تاسو خلقو ته امر کوئ په نیک کار چې رسول الله مبارک باندې ایمان راوړل دا د نیکو کارونو نه اهم یو کار دی، خو لیکن خپل په ایمان نه راوړي او خپل څه کوي تاسو په دې باندې عمل نه کوئ. حال دا چې تاسو تلاوت د کتاب هم کوئ. په تورات کې د رسول الله مبارک ولې صفت موجود نه و، زما استاد آقا صفت خو په تورات کې موجود وو او يهوديانو دغه کتابم لستلو تورات او باغی کې د رسول الله مبارک او صاف براغل هغه به لستل خپل قوم ته د رسول الله مبارک صفات بیانول. خو لیکن چې کله رسول الله مبارک راغی مدینه منورې ته دوی سوک خلکو ته دعوت ورکړ چې تاسو دې باندې ایمان راوړئ خو خپل ایمان را نه وړو. نو الله رب العزت دغه آیت مبارک نازل کړ. دغه آیت مبارک یو قسم تا تفاسیر د دې لاندې ډېر زیات خبرې لیکلي ده هغه متعلق چې آیا یو عالم دی یو خطیب دی هغه خبرې کوي بل چاته خو لیکن خپل په هغه باندې عمل نه کوي. دا هغه احادیثو پرانا چې رسول الله مبارک هغه وعید بیان کړي دي هغه تذکرہ کړي. یو عالم دی خلکو ته خطاب کوي یا خطیب دی خو لیکن خپل په هغه باندې عمل نه کوي، لکه دغه يهوديان وتیرا او د عمل وو
چې خلکو ته د رسول الله مبارک دعوت ورکولو خو لیکن خپل به ایمان نه راوړلو. رسول الله مبارک اول حدیث په الدر المنصور کې روایت مختلف ذکر دي. دغه آیت مبارک لاندې ډېر زیات احادیث را نقل کړي. رسول الله مبارک فرمایي چې زه معراج ته چې کله لاړم نبی رسول الله مبارک الته کې سکسان وکتل چې د هغوی دا شونډې بمقارید من النار، داسې الفاظ راځي چې د اور په قینچیانو باندې کټ کېدل. رسول الله مبارک د حضرت جبرائیل علیہ السلام نه پوښتنه کوي چې من هؤلاء، دا څوک دي؟ جبرائیل علیہ السلام مبارک ورته فرمایي چې هؤلاء خطباء من امتک، دا ستا د امت خطیبان دي. او کم یو؟ الذين يأمرون الناس بالبر وينسون أنفسكم ويتلون الكتاب أفلا يعقلون. یعنی خلقو ته حکم کوي خو لیکن خپل ځانونه د هغوی نه هیر دي، خپل په دې باندې عمل نه کوي. یقینا هغه روایت یې را نقل کړی دی چې رسول الله مبارک فرمایي چې اطلع قوم من اهل الجنه، وی د اهل جنت نه به یو قوم څه خلق به اهل نارو ته وګوري، په هغې کې به داسې خلق وي چې دوی ته وعظ او نصیحت یې کړي وي، هغې جنت ته تلي، او هغه وعظ او نصیحت کوونکي خلق به په جهنم کې وي. هغې ته به ورته وایي چې تاسو څنګه دی بمت دخلتم النار، تاسو څنګه داخل شوئ دی جهنم ته؟ ستاسو د تعلیم د وجې نه خو مونږ دا د جنت ته راغلي یو، او تاسو څنګه جهنم ته داخل شئ؟ نو دوی به ورته وایي چې انا کنا نأمرکم ولا نفعل، تاسو ته به مونږ امر کولو چې دا کار وکړئ خو لیکن مونږ په خپله پې عمل نه کولو. نو دغه عالم مثال چې خپله خلکو ته وعظ او نصیحت کوي خو لیکن خپله پې عمل نه کوي. رسول عربي صلی الله علیه وسلم څه عجیبه مثال ذکر کوي، مثل العالم الذي يعلم الخير يعلم الناس الخير، دا هغه عالم مثال چې هغه خلکو ته خیر ښیي. رسول الله مبارک فرمایي کمثل السراج، یو روایت کې راځي چې کمثل الفتیله، په یو روایت کې راځي کمثل المصباح، ټول یو معنا لري خو روایات مختلف دي. وې د دې مثال په شان دا سراج د ډیوی دی، لکه نن سبا مونږ شمع بلو، شمع مثال را واخله. رسول الله مبارک فرمایي چې دغه ډیوه چې دا یضیء للناس، خلکو ته رڼا ورکوي، خو ویحرق نفسه، خپل ځان سیزي. وې د هغه عالم مثال چې خلکو ته وعظ او نصیحت کوي، خلک خو به د ده نه فایده واخلي، یو خلک ورته رڼا تقسیموي خو لیکن دی په خپله په دې عمل نه کوي، خپل ځان سیزي په جهنم. رسول عربي صلی الله علیه وسلم ابن ډېر سخت وعید په احادیثو کې د دغه عالم بیان کړی، حتی چې ابن عباس رضی الله عنهما ته یو کس راغی ورته وایي چې زه خلکو ته امر بالمعروف او نهي عن المنکر کول غواړم. نو مبارک ورته وفرمایل چې تا 3 آیتونو نه نصیحت حاصل کړی دی، دغه 3 آیتونه کم دي. یوې دغه آیت ورته پیش کړ چې اتأمرون الناس بالبر وتنسون انفسکم، خلکو ته نصیحت او خپل ځانونه هیر. بل آیت په سورة الصف کې الہ العالمین فرمایي لم تقولون ما لا تفعلون، تاسو هغه وینا مه کوئ چې خپله نه کوئ، ور هغه وینا وکړه چې ته خپله هغه باندې عمل کې. کبر مقتا عند الله، که چېرته تا داسې وکړه چې بل ته نصیحت او خپله پې حملې کې او خپله په هغې باندې عمل نه کې، نو الله رب العزت فرمایي د الله په نیز باندې دا ټولو نه زیاته غضبناکه خبره ده، ان تقولوا ما لا تفعلون، ته چې یو ته وایې چې وکړه او ته په خپله په دې باندې عمل. او دریم آیت ابن عباس سے ورته د حضرت شعیب علیہ السلام مبارک هغه آیت پیش کړ چې حضرت شعیب علیہ السلام مبارک خپل قوم ته ویلي چې وما اريد ان اخالفکم، زه اراده چې تاسو د یو شي نه منع کومه، زه د هغې مخالفت نه کومه مګر د خپل وس موافقه، زه تاسو ته د اصلاح اراده لرم. ګوره هلته شعیب علیہ السلام هم فرمایي چې تاسو ته د کوم شي حکم کوم د هغې زه مخالفت نه کومه. نو دغه 3 آیتونه یې پیش کړل، ورته وایي نه. نو بیا حضرت ابن عباس سے ورته وفرمایل چې اوس خپل نفس ته رجوع وکړه، خپل نفس اصلاح وکړه. نو پکار دا دی چې موږ د خپل نفس اصلاح وکړو، ولې که چېرته ما ته علم لرو
او بیا هم پوهیږو چې یاره خپله په دې باندې عمل نشو کولی خبرې به کوو خو لیکن حتی الوسخ خپل ځان به د شریعت مطابق ما او تا جوړو د یهودیانو په شانتې نه چې د رسول الله مبارک دین طرف ته خلکو ته دعوت ورکول او خپل بیا دا حال چې عمل یې پرې ونه کړ نو دغه احادیثو پرانا هم دي ته دغه وبال دي دا خبرې دي الہ العالمین دی نه بعد وای چې تاسو مدد طلب کوي په صبر او په مانځه صبر یو داسې چیز دی چې چا صبر کړی دی باری تعالی فرمایي چې انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب صابرینو ته پوره اجر ملاویږي د صابرینو دپاره هغه اجر دی چې هغه انتها نه لري د هغې معلومات چاته نشته بغیر حساب اوس بغیر د حساب نه څوک اندازه د حساب کولی شي نو چې یو انسان باندې غم راغی مصیبت راغی د صبر وکړو باری تعالی دغې مصیبت چې په ده باندې کم راغلی او د دې په بدله کې باری تعالی په دنیا او آخرت کې ده ته کامیابي ورکړي او دنه به عظیم نعمت ده ته ملاویږي والصلاة او په مانځه سره یقینا چې کله به صحابه اکرام یا رسول الله مبارک ته څه تکلیف او غم پیښ شه هغه مبارک به څه کول پاپسېدو لابړو مونځ به وکړو نو دا وتیره او عمل زما استاد آقا و حضرت حذیفه رضی الله عنه په جنگ خندق کې د مبارک د رسول الله مبارک په خدمت کې حاضری کوي سخت سانحه و خو لیکن پوری چې رسول الله مبارک په مانځه باندې ولاړ دي کم قسم سخت حالت به چې راغی په رسول الله مبارک نور به تندر ونیولو یا سپوږمۍ یا وغیره داسې سخت حالات به راغلل نو صحابه تعریف د رسول الله مبارک داسې کوي چې نبی علیه السلام مبارک به جومات ته لاړو او هلته به یې لمونځ وکړو په جنگ بدر کې حضرت علي کرم الله وجهه مبارک فرمایي وی مونږ ټول ودو خو زما او ستا آقا محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم وی د شپې الله رب العزت ته ولاړو او مونځ یې کول او زاریانې جړاګانې کولې دا د رسول الله مبارک او سخت تکالیف خپل د رسول الله مبارک دی مونږ چې الله رب العزت د حقیقت څه کوي قم الليل الا قليلا د شپې پاسېږه خو لږ حصه پاسېږه ولې چې د ورځې تا ته طه ما انزلنا عليك القرآن لتشقى الا تذکرة لمن يخشى دا یو پند او نصیحت دپاره دی هغه چا چې یریږي دا قرآن عظیم الشان نازل کړی د ورځې وفود راځي تا ته یا رسول الله لږ آرام هم کوه نبی علیہ السلام مبارک به د شپې ولاړو عایشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې خپې به یې داسې وپړسېدې چې کله به سجدې ته لاړ مبارک عایشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې ما به ویل چې د رسول الله مبارک روح قبض شو دومره اوږده سجده به یې کوله رکوع به یې د قیام نه اوږد او دغه شان سجده به یې هم اوږده رسول الله مبارک داسې عجیبه مونځ کولو د صحابه کرام هم دغه عمل و عباس رضی الله عنه د چا خبر ورکړه په سفر کې چې ستا ورور شهید شه د مبارک د سورلي نه راکوز شه او د سړک دی غاړې طرف ته شو د لارې دی غاړې ته او مبارک اوږد مونځ شروع کو بیا ویل چې انا لله و انا الیه راجعون ګوره مصیبت په وخت کې هغوی څه کول د هغوی بس دغه مونځ کولو نو د الصلاة معراج المؤمن دغه مونځ چې دی دا د مؤمن معراج دی رسول الله مبارک هم معراج کړی خو خپل امت ته یو معراج پرېښی دی چې دغه مونځ دی دغه مونځ یو داسې عمل چې رسول الله مبارک کله د دنیا نه تشریف فرما کېږي صحابه ترېنه تعبیر کوي او چې د رسول الله مبارک په وصایو کې آخري وصیتونو کې دا هم وصیت و چې الصلاة دا مونځ په خپل وخت کې ادا کوي دا مونځ په خپل وخت کې ادا کوي پاتې لا د نفلي عبادت صحابه کرامو ته به چې کله څه ضرر او تکلیف رسېدو حتی چې جسمانی هغوی په وجود کې به داسې یو عمل و چې هغه به کټ کېدو یا وغیره وی به چې صبر وکړه موږ مونځ کې ودرېږو نو تاسو به زموږ دا عضو کټ کوي بیا زموږ د مونځ په حالت کې به هغوی دا عضو کټ شو او هغوی به ځان نه خبر هم نه و الله رب العزت سره داسې استغراق او داسې یو قسم ته تعلق به په مونځ کې جوړول بیا الہ العالمین دغه مونځ باره کې فرمایي چې دا مونځ چې دی دا ډېر زیات دروند دی لثقیلة لکبیرة تفاصیل لثقیلة ډېر دروند دی خو مګر دروند په چا باندې دی په منافقانو باندې دروند دی ښه دروند په چا باندې په فاسقانو باندې دروند دی چې هغوی دا زړونه د دنیا د محبت د وجې نه ډک وي چې کله په مانځه کې ودرېږي بس وایي چې کله موږ د دې مانځه نه فارغ شو یا الہ فرمایي چې دا ډېر دروند دی ګورې په چا باندې په منافقانو باندې هغه خلک یعنی المؤمنین حقا چې په حق باندې مؤمنان دي په هغوی باندې دروند نه دي
چې په حق صادقان دي چې الله رب العزت دغه کتاب تصدیق کوي په هغه باندې دروند نه دي چې څوک عاجزي کوون کې خشوع کوي په هغه باندې دروند نه دي اوس دغه عاجزي کوون کې کم خلق دي الا فرمای دا هغه خلق دي چې د دوی یقین یظنون راغلي دي امام مجاهد سے فرمای چې کل ظن فی القرآن فهو یقین هر ظن چې په قرآن کې راشي دا هغه معنا به په یقین سره کو دلته معنا هم تفاسیر چې وګورئ نو دغه خبره لیکي چې یستيقنون انهم يبعثون يوم القيامه بعد الموت چې دوی یقین لري چې ورځ د قیامت به دوی حساب او کتاب د پاره پاسولې شي وای چې څوک دغه یقین لري وای دوی او د الله رب العزت د ملاقات نو هغه باندې د موز نه درنیږي دغه خشوع کوون کې دي دغه عاجزي کوون کې دي او هغه انسان چې هغه وای چې یا زما رجعت او تللبا باری تعالی ته کیږي اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والعمل والنية والهدى انك على كل شيء